د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په یوه اونۍ کې د اعلی قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د ځانګړي فرمان پر اساس کورنۍ او بهرنیو پانګوالو ته د لازمو اسانتیاو برابرولو په موخه د پانګونې بین الوزارتي کمیټه رامنځته شوه. دغه کمیټه د اقتصادي معاونیت په مشرۍ فعالیت کې یو موخه تر وحید چې تر لاندې د کورنۍ او بهرنۍ پانګونې د طرحو طی مراحل د پانګونې پروسو کې چټکتیا او شفافیت رامنځته کول او د پانګوالو او اړوندو وزارتونو ترمنځ مؤثره همغږي رامنځته کول دي. محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د کابل په سروبي ولسوالۍ کې له نغلو بند سره نږدې د 10 میګاواټ لمریزې برېښنا د تولید پروژې د جوړولو چارو پرانیسته وکړه. محترم ملا صاحب په همدې مناسبت جوړو شوو مراسمو ته د خپلو خبرو پر مهال وویل اسلامي امارت ته درکړې ده چې د پیاوړي اقتصاد د ټولو لپاره صنعت او د صنعت د پرمختګ لپاره برېښنا تر ټولو مهمه ده. همدې موخې ته د رسیدو لپاره اسلامي امارت په کور دننه د برېښنا تولید په خپلو لومړیتوبونو کې نیولی او په ټولو پانګوالو غږ کړی چې په کور دننه د برېښنا تولید په برخه کې پانګونه وکړي. د 10 میګاواټ لمریزې برېښنا د تولید دغه پروژه د اسلامي امارت په ملاتړ د خصوصي سکتور له لوري د یو کال په موده کې بشپړیږي. د محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون نوبتي غونډه په مرمرینه ماڼۍ کې ترسره شوه. په ناسته کې پریکړه وشوه چې قانون او پټرولیم وزارت د کشک تیرې پول احتمالي حوزې د جیوفیزیکي سروېګانو قرارداد ازادي داوطلبۍ ته وړاندې کړي. همدارنګه د اقتصادي معاونیت د استازي په مشرۍ ټاکل شوي هیئت ته دنده وسپارل شوه څو د هیواد بنادرو ته سفر وکړي او هلته د بې کیفیته تیلو په ټانکرونو کې د سرباري موضوع په هر اړخیزه توګه وڅېړي. د اقتصادي کمیسیون په ناسته کې د لغمان شاهي کانال پروژې د هرات ولایت ګذرې ولسوالۍ د مسافر وړونکو موټرو د ترمینل او فاریاب ولایت د اقینې بندر تیر پارک جوړولو پروژو د جوزجان ولایت قوشتېپې او درزاب ولسوالۍ ته د برېښنا رسولو په تورخم بندر کې هیوادوالو ته د ښو خدماتو وړاندې کولو په اړه هر اړخیز بحث او لازمي پریکړې وشوې. اوس د خدمت او د یووالي وخت دی.